د خوړو نړیوال سازمان وایي راتلونکې میاشت به افغانستان ته 10,000 ټنه اوړه ولېږدول سي. د خوړو نړیوال سازمان څرګندوي چې راتلونکې میاشت به افغانستان ته د 10,000 ټنه اوړو لومړۍ برخه انتقال سي. د خوړو نړیوال سازمان 80,000 ټنه غنم له اوکراین څخه اخیستي دي چې له اوړه کېدو وروسته 80,000 ټنه کېږي. د دې مرستو پوره نیمایي افغانستان ته بیلې سوي دي. رئیس احمدزی وایي د لوبو لغوه کېدل مو په ګټه نه دي. افغانستان د نړیوال جام خپله درېیمه لوبه سبا جمعه ایرلینډ سره کوي. رئیس احمدزی له دې لوبې وړاندې وویل چې استرالیا ته د کرکټ لپاره راغلي او لوبغاړي یې غواړي ښه ولوبېږي. د کرکټ په 20 اوریز نړیوال جام کې نن 3 لوبې ترسره کېږي. د کرکټ د 20 اورونو په نړیوال جام کې نن د بي ګروپ 3 لوبې دي. جنوبي افریقا له بنګلادیش سره، هند له هالند سره او پاکستان له زیمبابوې سره مخامخ کېږي. او وروستی خبر همدا چې د ایران شیراز ښار کې د پروني برید مسؤلیت داعش وسلوالې ډلې ومانه. د ایران د شیراز ښار پر شاه چراغ حرم د پروني وسلوال برید مسؤلیت د اسلامي دولت ډلې یا داعش ومانه. رویټرز خبري اژانس ویلي چې داعش پر خپل ټلګرام چینل د دې برید مسؤلیت چې لږ تر لږه 15 تنه پکښې ووژل سول منلی دی.